جی یو ځل بیا د سوات په مختلفو چې کوم چیک پوینټ دي په هغې د لاک ډاون عمل چې کوم د نورو ضلعو سیاح دي هغوی چې سوات ته راځي نو د هغوی په راتلو باندې یو ځل بیا بندیزونه لګېدلي دي او دغه وجه چې وه د وفاق نه چې کوم نوټیفیکیشن جاري شوی نو په هغې کې دا ویلی شوي چې د 14 تاریخه پورې چې دی د لاک ډاون چې دی د 12 بجو نه بعد به ختم شي خو یو ورځ بعد چې دی نو بیا چې کم د سوات په مختلفو روډونو باندې بېتحاشه رش جوړ شو ورسره سیلګریزې کمې سیمې چې دي په هغې باندې هم رش شو نو د هغې د وجې نه NCOC چې دی یو پیره بیا احکامات جاري کړل او د کم چې د بېلابېلو برخو نه سیاح راتلل د هغوی په راتلو باندې سوات ته یو ځل چې دی بیا پابندي ولګېده او دغه ګاډي چې دي د لنډاکي چیک پوسټ نه چې دی واپس کیږي او د آوټ ډسټرکټ کم سیاح چې دی هغه سوات ته نشي داخلېدی دا د کم ټایمه پورې نو د کم ټایم چې د NCOC نه باقاعده نوټیفیکیشن جاري شي د هغې نه بعد به دي پابندیانې اوچتېږي اوس دا وختې د ضلعي انتظامیې او د پولیسو د طرفه چې دی په لنډاکي باندې یو ځلې بیا د دغه کم سیاحتي مقام کتو دپاره چې د ملک د بیلابیلو برخو نه سیاح راځي هغوی چې دی واپس کیږي د شناختي کارت د چک کېدو نه بعد چې دی هغوی په پراپر طریقه باندې واپس کیږي او د NCOC د نوي احکاماتو پورې به دا پابندي جاری وي السلام علیکم آپ کراچی سے آئے ہو جی بالکل کراچی میں تو آپ کو پتا تھا پراپر جو نوٹیفیکیشن خبر نہیں نوٹیفیکیشن جو نیوز میڈیا میں تھا کہ لاک ڈاؤن کھل گیا ہے ہمارے پاس مطلب پکچرز موجود ہیں جو اسکرین شاٹ موجود ہیں اس کی آپ کون سے آرگنائزیشن سے ہو اور آپ کے ساتھ تو کافی دوست ہیں یہ ہمارا پاکستان بائک ایڈونچر ٹورز ہے پاکستان میں ٹورز کرتے ہیں ہم بائک پہ تو پورے پاکستان کے ٹورز کرتے ہیں تو ہم سب چیزیں دیکھ کے نکلتے ہیں کراچی سے بائک پہ آئے ہوں میں کراچی سے بائک پہ آیا ہوں تو ابھی کیا محسوس کر رہے ہو کہ سوات کی باؤنڈری سے واپس نہیں دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ سوات میں کوئی ایشو نہیں ہے آپ کا بالکل جو بھی ان کا وہ SOP صحیح ہے لیکن جو میڈیا پہ اور گورنمنٹ کی طرف سے مس انفارمیشن ہے نا ہمارا ٹائم بجٹ اور مطلب سب نے بیڑا غرق کر دیا انہوں نے کیونکہ جو انفارمیشن ہمیں ملی ہے غلط ملی ہے ہر بندہ نکلتا ہے تو انفارمیشن ٹی وی ہمیں وہی تو نہیں آتی نا اوپر سے لاک ڈاؤن اٹھ گیا پھر دوبارہ وہی میرا مسئلہ ہے نا جب لاک ڈاؤن کھل گیا تو ہم نکلیں اتنا لمبا سا میڈیا تو فالو نہیں کریں گے راستے میں سفر میں کون ٹی وی دیکھتا ہے تو یا تو وہ پورا بتا دیں تاکہ لوگ پلان نہ کریں اور اس طرح خوار نہ ہو جس طرح ہمیں پورا یہ پیچھے جو پل ہے وہاں پہ پولیس ہمیں نہیں بتا سکتی تھی کہ آگے راستہ بندہ کہہ رہا ہے یہ راستہ کھلا آپ جاؤ اب ہم یہاں پہ آدھا گھنٹہ سفر کر کے پتہ چلا واپس جانا پڑا اپنے آرگنائزیشن اور گھر والوں کو کیا کہو گے کہ سوات کی باؤنڈری دیکھ کے واپس ہو رہا ہوں تو میں یہ کہوں گا کہ میڈیا اور گورنمنٹ کو فالو کریں ہمارے میسج کو فالو نہ کریں ہم کوئی وہ اتھارٹی نہیں ہے اس کے تو آپ نے جو آپ اتھارٹی آپ انفارمیشن دیتے ہیں ہم اتھارٹی تھوڑی ہیں کہ اناؤنس کریں گے ہم تو فالو کریں گے خبریں ابھی واپسی پہ آپ کے کیا ذہن میں کیا اوپینین ہے کہ کراچی سے سوات کی باؤنڈری سے واپس ہو رہے ہیں یار بڑا افسوس ہو رہا ہے وہ تو کوئی بھی لاجیکل انسان سوچے گا کہ کتنا مس انفارمیشن ہے کتنی مس گائیڈڈ انفارمیشن ہے نقصان ہے نا نقصان ٹائم کا ہے بجٹ کا ہے اور پھر پورا جو چھٹیاں ہم نے لی ہیں لیو اپلائی کی ہے تو یہ تو غلط ہے نا انصافی ہے وہ چاہے گورنمنٹ کی طرف سے ہے یا میڈیا کی طرف سے کہیں نہ کہیں انفارمیشن یہی بات ہے ہر بندے کو نوٹیفیکیشن گھر پہ تھوڑی آئے گا ہم میڈیا کو فالو کریں گے نا جو انفارمیشن مل رہی ہے اسی کو فالو کر رہے ہیں ہم نکلے کیوں ہیں کہ میڈیا پہ اناؤنس ہو گیا کہ لاک ڈاؤن بند ہو گیا کھل گیا سارے میرے پاس اسکرین شاٹ موجود ہے مختلف چینل کے ہم نے دیکھا کہ دکھائیں گے اب فائدہ نہیں ہے نا دکھانا ہے یہاں پہ بات وہی ہے نا کہ غلط ہے تو غلط ہے تو خیر چلیں آپ اپنا کام صحیح کر رہے ہیں سوات دا باونډري یو ځل بیا د ټورستو دپاره بندیزونه لګولی شوي دي کوم چې د آوټ ډسټرکټ سیاحتي حضرات دي هغه د لنډاکي نه واپس کیږي یو خو چې کم رش رخ شوی او بل د NCOC له طرفه کوم احکامات چې دي د هغې په رڼا کې به دغه بندیزونه ختمیږي نوی نوټیفیکیشن لا نه دی جاري شوی زما سره SHO زاهد شاه خان موجود دی زاهد شاه خان تاسو د اختر 2 ورځې مخکې چې کم سخترین لاک ډاون و نو هغه په لنډاکي تیر کو بیا پکې یو پیره بیا اډر جاري شو چې یاره کالام کې ډېر بېتحاشه رش دی نو یو ځل بیا پابندي ولګېده په دې ملک خبر کوي جی السلام علیکم جی اول خو تا ته په خیرالې وم چې دلته کې رالې په هغې ته په خیرالې وم ورکلی وم دوباره کله چې د 16 تاریخ نه دغه بند شو ختم شو د لاک ډاون د هغې نه بعد په دې بحرین مدین او کالام په دې طرف باندې
ډیر بې تحاشه رش جوړ شوی چې هغه بالکل د کنټرول نه بهر د هغې په دغه کې بیا یو دوباره یو ځل بیا په سیاحتو باندې د کم چې سوات ته کم سیلانیان راځي په دوی باندې دغه ولګي چې وایي دا به آوټ ډسټرکټ والا چې څونه دي دا به بر نه پرې چې دا دغه کم رش چې دی چې دا کنټرول شي نو اوس دا د دوباره کم دغه چې دغه نوی نوټیفیکیشن نه دی راغلی او په هغه زوړ باندې عمل شروع دی چې کله نوی نوټیفیکیشن راشي د هغې څه صورتحال هغه بیا موږ په هغې باندې عمل موږ وکتل کوم د اسلام آباد پېښور یا لاهور چې کوم ټورسټ راځي هغه واپس کیږي نو د خفګان اظهار هم کوي ظاهره خبره ده خو بیا تاسو د یخو اوبو تنظیم کړی دی پراپر ورسره یو طریقه کوئ په خوشحالۍ رخصتوئ نو څونه پکې خفګانونه څونه په څه طریقه باندې ډیل کوئ دغه خلک انشاءالله د اوسه پورې پکې داسې څوک دا ټولو ښه تعلیم یافته خلک دی دلته خو چې اکثر راشي موږ پرې ښه یخې اوبه څکو تاسو ته خبره ده تاسو لیدلی دی او هر سړی څونه چې دا میلمانه راځي هر یو سړی په خپل لغه باندې مطمئن کوو او واپس ځي روان دی داسې څه دغه چې کوم ټورسټ راځي نو هغوی ته ستاسو د طرفه څه میسج دی چې یاره دومره لار وهي د هغوی ته خو زموږ د طرفه دا میسج دی چې کله د څو پورې هم دوباره نوټیفیکیشن نه شي نو تکلیف ترې نه کوي خپل قیمتي وخت نه خرابوي تکلیف ترې ځان نه ورکوي او نه د خپل وجود ته تکلیف هغې پورې نه راځي څو پورې دوباره نوټیفیکیشن نه شي دوی ته دغه نه کیږي د لنډاکي انچارج بختي رحمان خان را سره موجود دی بختي رحمان خان د اختر ورځې هم تاسو موجود وئ لاک ډاون و چونکې اوپېره پکې بیا احکامات جاري شو نو څنګه مینج کوئ د خلکو واپسي بیا د لنډاکي چیک پوسټ د سکیورټي حالات نو څنګه ډیل کوئ یاره چې په ډېر مشکل سره دا خلک ډیل کوو چې مهرباني وکړئ دا کومه وبا چې خوره ده چې تاسو ته هم نقصان مزید میلاو نه شي موږ ته هم میلاو نه شي نو په سوال منټونو واپس کوو په اسانه طریقه خو دا نه واپس رحمان خان دې په ډېر په مشکله خبرې منې موږ وکتل څو کسان چې تاسو واپس کول نو بیا څه طریقه کار کوئ څه پکې اپروچ وکړي که نه واپسي چې دا ټول لازمي ده ما سوای د هغه کسانو نه چې هغه بیمارانی یا جنازې له رواني خاص کر سیل والا کسان چې دا سوال منت سره په هر طریقه چې هغه ډیل کو هغه واپس کو درنگ جهان मन्ना कोरमो आबाद आप इस्लाम आबाद से हो जी इस्लामाबाद से हैं आपको पता था कि NCOC की तरफ से जो दोबारा लॉकडाउन और जो टूरिस्ट एरिया है उस पर पाबंदी लग गई बिल्कुल हमें पता है और हम टूर के लिए नहीं आ रहे तो दोस्त के पास एक फैमिली है घर में जा रहे हैं और इंशाल्लाह हमने जाके वापसी है हमें पता है कि हालात ख़राब हैं लेकिन मजबूरी है थोड़ा सा भाई आए हैं ज़रा बाहर फ़ॉरन से तो उन्होंने दोस्त से मिलना है तो इसलिए बस ये वैसे इस्लामाबाद से सवात की बाउंड्री पर पहुंचने के बाद अगर आप वापस हो जाओ तो क्या महसूस करोगे कितनी परेशानी होगी आपको परेशानी तो फिर होगी ना आपको पता है हम इस्लामाबाद से इतना सफ़र करके आए हैं और आगे 20 किलोमीटर सिर्फ रह गया वो दोस्त बाईपास पे वेट कर रहा है तो परेशानी तो है ना फिर बनती है नहीं आपको प्रॉपर खबर नहीं थी या आपको नहीं हमें खबर थी कि 16 को ख़त्म हो गया लॉकडाउन हाँ जी कि 16 के बाद ना खुल गए रास्ते खुल गए हैं लेकिन सिर्फ ना वो टूरिस्ट वगैरह उन्होंने बंद ही रखे हुए हैं अभी लेकिन हमने एक्चुअली टूर पे जाना नहीं था कि हमारा मकसद तो सिर्फ दोस्त से मिलना था ना तो इसलिए हम आ गए तो कम से नहीं की जी मास्क करता हूँ हमारी मजबूरी है ना ये बहुत सख्त बीमार है डॉक्टरों से इलाज करवाया उन्होंने अभी बोला दम कराओ हॉस्पिटल से जवाब दे दिया उन्होंने हॉस्पिटल से जवाब बाद में कौन दम करवा रहा है उधर को बुजुर्ग हमको किसी आदमी ने बोला है अच्छा इसलिए हम जा रहे हैं उधर ये बीमारी का वो दम से क्लियर हो जाएगा हो सकता है बस दिल में है तो जा रहा है इसलिए हाँ बस ये बात तो अगर आपको इजाज़त ना मिले और वापस हो जाए तो फिर मुश्किल है सर हम तो बहुत दूर से आ रहे हैं कल दुबई से कसम से आ रहा है दुबई से कल आ रहा है हाँ कल दुबई से आज हम इधर लेके इसको आ रहा है ठीक है बिल्कुल जी یو ځل بیا د سوات درې پوینټ چې دی هغه د ټورستو لپاره بند کړی شوي دي د NCOC د طرفه لا نوي احکامات نه دي راغلي د 16 تاریخ لاکډاون چې و هغه صرف عام لاکډاون خاتمه او کم چې دا ټورست ایریا دي د هغې بندیزونه لا برقرار دي تاسو وکتل چې مختلف خلکو مختلف اوپینین هم مخې ته رالل او د سوات په ګیټ وې په لنډاکي باندې دغه واپسي چې دی نو کم چې د کراچۍ او اسلام آباد نه راغلي ټورستو هغوی چې دی هم د خفګان هزار وکړو او دلته چې کم رش رخ شوی دی د کالام بحرین او ملم جبې په ایریا کې نو د هغې مد نظر او موجوده کم صورتحال چې دی په هغې کې دغه پابندیانې چې دي یو ځل بیا لګولی شوي دي دغه صورتحال تاسو ګورئ چې د لنډاکي نه د هغوی باقاعده واپسي کېږي په لنډاکي باندې د یخو اوبو انتظام شوی دی ورسره د دې ایریا SHO او DSP په خپله نګرانۍ کې دغه ټورست چې دي یو ځل بیا واپس کوي د کیمرامین عزت حسین سره سهیل باچا لنډاکي چیک پوسټ سوات